د جلال آباد ښاروالۍ له لوري د دې ښار په څلورمه ناحیه کې د 10.5 میلیونه افغانیو په لګښت د یو سړک د جوړېدو چارې پیل شوې. د ښاروالۍ مسؤلینو په وینا دغه سړک 500 متره اوږدوالی او 6 متره پراخوالی لري چې په پاخه او اساسي ډول جوړیږي. بل ورته د سیمې اوسیدونکي د یاد سړک په جوړېدو خوښي ښکاره کوي چې په وینا یې د دغه سړک په جوړېدو به د خلکو ګڼې ستونزې حل شي. زما نوم میرزا فعلا دلته اوسېږم. دغه سړک باندې کار شروع دی. دا مخکې دا سړک ډیر زیات وران شوی و. دا غاړم ټولې دا غټې لارې په دې باندې راتلې. دا غاړم ټولې خرابې شوې. اوس سیمټي جوړې شولې. صحیح سیخ پکې واچول شو. اوس دا سړک دې جوړېږي. اوس سانتي شپږ سانتي اته سانتي پورې دا سړک دې جوړېږي. او ان شاء الله موږ د ښاروالۍ نه خوشاله یو. او موانع دې ولګې دې موږ غټې لارې راځي ډیر زیات وزن پکې. د غراز جلال آباد ښاروالۍ مسؤلین په نږدې راتلونکي کې د 10,000 متره په اندازه د یو بلې پروژې د پیل خبر ورکوي.